سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. زردی چې وبوایي بوقفان د خلکونه چې سسیزو ګرځول دوی لره د قبلې د دوینا چې ودوی هغه ته مخ ګرځونکي تورته وایا خاص د الله تعالی د پاره د مشرق او مغرب رسوي الله چاله چې غواړي لارې نیغه ته. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. او دغشان جوړ کړی مونږ تاسو امت غورا انصاف کوونکی دې لپاره چې شي تاسو حق بیانونکي خلکو ته او وی رسول صلی الله علیه وسلم تاسو ته د حق بیان کوونکي او نه د مقرر کړی مونږه قبله هغه طرف چې توی پاغي باندې مگر دې لپاره چې ښکارا کومږه هغه څوک چې تابعداري کوي د رسول د هغه چانه چې اوړي په پوند خپل باندې او اگر چې دا قبله بدلول خامخا ګران دي مگر پاغه چا چې پاخ کړی الله تعالی په حق باندې او نه دی الله تعالی چې ضایع کی او برباد کی منځونه ستاسو یقینا الله تعالی په خلق باندې ډیر مهربان او رحم کوونکی دی. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. یقینا لیدل مونږ اړول د مخستا طرف د اسمان ته نو خامخا اړو مونږ ته داسې قبله ته چې هغه تخوخوي نو واړو مخبل طرف د مسجد حرام ته او کوم ځای کې چې تاسو نو ګرځوي مخونه خپل طرف د هغه ته او یقینا هغه کسان چې ورکړې شوی د هغه ته کتاب خامخا پويږي چې یقینا دا قبله بدلیدل حق دی د طرف د رب د دوینا او نه دی الله تعالی به خبره دا عملونه چې دوی کوي. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. او کچر تراولی ته هغه کسانو ته چې ورکړې شوی د ورته کتاب هر قسم دلیل تابعداري نه کوي دوی د قبله ستا او نه ته تابعداري کوونکې د قبله د دوی او نه دي دوی تابعدار د قبله د بازو او کچرته تابعداریو کی ته د خواهشاتو د دوی ورستو د هغه نه چراغلې د تا علم یعنی په د قران یقینا تب په دغه وخت کې خامخا د ظالمانو نشي. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. هغه کسان چې ورکړې دې مونږ هغوی ته کتاب پیجنې هغوی حقانیت د دې رسول داسې لکه چې پیجنې زامن خپل او یقینا یو ډله د دوینا خامخا پټوي حق لرا او حال دا چې دوی پوهیږي په حق باندې. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
چې دا حق دې د طرف دربستانه پس مکیږه ته د شک کوونکو نه. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. او د هر چا د پاره یو طرف دی هغه ګرځون کې دی هغه ته مخ پلرا نو مخ کې شي د یو بل نه نیکو کارونو ته هر ځای کې چې تاسو راب ولي تاسو لره الله تعالی په یوځه یقینا الله تعالی په هر سیز باندې قدرت لرونکی دی. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. او د کم زین چوزی ته نو ګرځوه مخبل طرف د مسجد حرام ته او یقینا دا حق دې د طرف دربستانه او نه دی الله تعالی به خبر دا عملونه نه چې تاسو یې کوي. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. او د کوم زین چوزی ته نو ګرځوه مخبل طرف د مسجد حرام ته او کوم ځای کې چې یې تاسو نو ګرځوي مخونه خپل طرف دا غیتا د دې لپاره چې نوی خلکو لره پتا سو باندې هیڅ دلیل مگر هغه کسان چې ظلم یې کړی د دوینه نو مې یریږي د دوینه او او یریږي زمانہ او دې لپاره چې پوره کړم نعمت خپل پتا سو باندې او دې لپاره چې تاسو په هدایت باندې کلک شئ. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. پورا کول د نعمت داسې دي لکه چې لېږلي دي مونږ په تاسو کې لېږلي دي مونږ په تاسو کې رسول د جنس تاسو نه بیانې په تاسو باندې آیتونه زمون او پاکي تاسو او تعلیم درکې تاسو ته د قران او د سنت او تعلیم درکې تاسو ته د هغه څه چې تاسو پاغي باندې نه پوهیدئ. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. پس یادوي مالرا زب یادوم تاسو لرا او شکر کوي احسان منئ زما او ناشکری مکوي. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ایمان والاو مدد حاصل کړئ د الله په صبر کولو سره او په منځ کولو سره یقینا الله تعالی خاص مرګره دی د صبرناکو. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. او موای په بار د هغه چا کې چې اوجلې شي په لار د الله تعالی کې چې دا مړی دي د عام مړو په شان نه بلکې ژوند دي په یو قسم ژوند لیکن تاسو نه پوهیږئ دا غوي په ژوند باندې. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. او خامخا ازمایش کو مونږ پتا سو باندې پلک سی سرا د يرینا او د لوګینا او پکمولو د مالونو سرا او د نفسونو او د میوو سرا او زیره ورکا صبرناکو کسانو ته. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. دا هغه کسان دي کله چې ورسیږي دوی ته مصیبت نو وایي دوی یقینا مونږ د الله تعالی او یقینا مونږ خاص هغه ته ورګرځیدونکي یو.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. دغه کسان په دوی باندې برکات دي د طرفه د رب د دوینا او رحمت دی، او دغه کسان هم دوی لار موندونکي دي. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. یقینا صفا او مروه د خاص نخو د دین د الله تعالی نه دي، نو چا چې حج کو د بیت الله یا عمره کوله نو نشته هیڅ ګناه په د باندې چې زیرازي پمینت د دې دوانو کې، او چا چې په خوشحالۍ سره وکړل سنې کې بس یقینا الله تعالی قبلون کې دی او په دې پارس باندې. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. یقینا هغه کسان چې پټوي هغه څه چې نازل کړي دی مونږه چې هغه ښکارا حکمونه دي او د هدایت خبرې دي، ورستو دا غینا چې بیان کړي مونږ دا غي د پاره د خلکو په کتاب کې، دغه کسان لعنت کوي په دی باندې الله تعالی او لعنت کوي په دی باندې لعنت کوونکی. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. مگر هغه کسان چې توبه وباسي او نیک عمل کوي او بیان کوي دغه مسلې چې پټ کړی وي، نو دغه کسان اسانتیا راولم په دوی باندې په توبه قبلولو سره، او زه ډیر توبه قبلونکې رحم کوونکې يم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. یقینا هغه کسان چې کفر کړي دي او مړشي او حال داري چې دوی کافران وي، دغه کسان په دی باندې لعنت د الله تعالی دی او د ملائکو او د ټولو خلکو. خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. همیشه به پاغه کې نبشي سپکولې د دوی نه عذاب او نبا دوی له سمهلت ورکې دي شي. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. او حقدار د بندګۍ استاسو یو ذات معبود دی، نشتا بل حقدار د بندګۍ معبود د خدای توب صفاتونو والا سوا دا غنا، عام مهربان ذات دی او خاص رحم والا دی. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. یقینا شته په پیدایش د اسمانونو او د ځمکه کې او پتلو راتلو د شپه او د ورځ کې او په هغه کشتو کې چې چلیږي په دریاب کې په سبب د فیدې د خلکو او په هغه سیس کې چې راورولې دی الله تعالی د اسمان د طرف نه صوبه نو تازه کړي د پاغي سره ځمکه پس د وچوالي د غینا او خوار کړي دی پاغي کې هر قسم زنده سر
او په ګرځېدو را ګرځېدو د هواګانو او د وریځو کې چې تابع کړی شوي دي په منځ د اسمان او د ځمکه کې په حکم د الله تعالی دې کې خامخا دلایل د توحید دي د پاره د قوم چې د عقل نه کار اخلي. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. او بعضی د خلقنا هغه څوک دي چې ګڼي سوا د الله تعالی نه شریکان مینه کوي د هغوی سره پشان د مینې د الله تعالی سره او ایمان والا دا خو ډیر کلک دي په مینه د الله تعالی کې او که په هدل هغه کسان چې شرک کړي دي کله چې وګویني دوی عذاب لرا په دې خبره چې یقینا ټول طاقت دی الله تعالی دی او دا چې یقینا الله تعالی سخت عذاب والا دی نو دوی به شرک نه وکړي. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. کله چې جدائی به اختیار کی هغه خلک چې تابعداري کړې شوی و د هغه کسانو نه چې د دوی تابعداري کړې و او دوی به ویني عذاب لرا او پرې بشي ختم بشي د دوی تعلقات د یو بل سره. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. او بوای هغه کسان چې د دوی تابعداري کړې و ارمان دې چې وې زمونږ د پاره دوباره تل دنیا ته نو جدایي به کوم د دوی نه لکه چې دوی جدایي وکړه زمونږ نه دغه شان خایب دوی ته الله تعالی عملونه د دوی د پاره د افسوسونو په دوی باندې او نه به دوی وتون کې د اور نه. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. اے خلقو خوري یعنی حلال ګڼئ د هغه نه چې پزمکه کې دي حلال پاک او تابعداري مکوئ د قدمونو طریقو د شیطان یقینا دې ستاسو د پاره دشمن دې ښکارا. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. یقینا حکم کوي په وسوسو سره تاسو ته په بدو ویناګانو او په ناکاره کارونو او دا چې جوړوي په الله تعالی باندې هغه خبرې چې تاسو پرې پوهه نه لرئ. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. او کله چې ویل شي دوی ته تابعداري وکړئ د هغه څه چې نازل کړي دی الله تعالی دوی وای نه بلکې تابعداري کوم د هغه طریقې چې مندري دي مونږ په هغه باندې مشران خپل اگر چې دا مشران د دوی داسې چې نه پوهېدل په هیڅ چیز باندې او نه لار موندلې و. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون. او حال د دعوت کون کی کافرانو پشان داغه کس دی چې چغي وਹੀ سارو تا چناوري هیڅ مگر بلنا او چغا دوی کان دي چاړاګان دي اړاند دي پس دوی عقل نه لري.
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. ایمان والو خوري د پاک حلال هغینا چې درکړي دي مونږ تاسو ته او شکر کوئ د الله تعالی که تاسو خاص هغلرا بندگی کوونکی. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. یقینا حرام کړی د الله تعالی په تاسو باندې مرداره او وینا بیولې شوی او غوخه د خنزیر او هر هغه سیز چې आवाज کړی شوی وي پاغي باندې د پاره د نظر او منښت د غیر الله پس هغه څوک چې مجبور شو د خوراک ته او نو د طلبګار د مزي او نو د حد نه تیر وتون کې نو نشته هیڅ ګناه په د باندې. یقینا الله تعالی بخنه کوونکې رحم کوونکې دی. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. یقینا هغه کسان چې پټوي هغه څه چې نازل کړي دی الله تعالی د خپل کتاب نه او حاصلوي پاغي سره قیمت لګ یعنی ټوله دنیا دغه کسان ناچوي دوی نخوري په خپل خېټو کې مگر اور او خبري بنه کوي د دوی سره الله تعالی په ورځ د قیامت او نه به پاکوي دوی لره او د دوی لپاره دردناک عذاب دی. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. دا کسان دي چې اخستې د گمراهي په بدل د هدایت کې او عذاب په بدل د بخنه کې پس عجیب صبر دې د دوی په اور باندې. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. دا عذاب په دی وجه دی چې الله تعالی نازل کړی دی کتاب د حق د پاره او دوی په کې اختلاف کوي او یقینا هغه کسان چې اختلاف کړي دی په کتاب کې خامخا په دشمنی لري کې دي د حق نه. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. ندنی کی خاص دا خبره چوګرځوي تاسو خپل مخونه طرف د مشرق او د مغرب ته
او لیکن نیکی خو نیکی دا هغه چا ده چې ایمان راوړي په الله تعالی او په ورځ د آخرت او په ملائکو او په کتابونو او په پیغمبرانو باندې او ورکوي مال په مینه د الله کې خپلوانو ته او یتیمانانو ته او مسکینانو ته او مسافرو ته او سوال کوونکو ته او په آزادولو د سټونو د غلامانو کې مال لګي او پابندي کوي د مانځه او ورکوي زکات او پوره کوونکي وي د خپل وعدو کله چې وعده وکي او د صفت لایق دي صبرناک په سختۍ د مال کې او په مرزونو کې او په وخت د جنگ کې د دشمن سره دغه کسان رښتونی دي او دغه کسان خاص دوی پرهیزګاران متقیان دي. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. ایمان والاو فرض کړی شوی دی په تاسو باندې جاری کول د قصاص په بار د وجلې شو کې آزاد به وجلې کیږي په بدل د آزاد کې او مړی په بدل د مړی کې او زنانا په بدل د زنانه کې پس هغه څوک چې معافي وکړي شو هغه ته د طرف ضرور داغنه سمافي پس لازم دي ګرځیدل په هغه پسې په خي طریقه او لازم دي په هغه باندې ادایګي هغه ته په نیکه طریقې دا سانتیا ده ستاسو د رب د طرفنا او رحمت دی پس چا چې زیاته وکړو پس د دینه پس داغه د پر عذاب دی دردناک. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. او ستاسو د پاره په قصاص شرعي جاری کولو کې ژوند دی اے صفا عقل والاو دې د پاره چې تاسو بچ شئ. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. لازم کړی شوی دی په تاسو باندې کله چې نږدې شي یو ستاسو تمر چې پریږدي مال وصیت کول مور او پلار ته او خپلوانو ته په نیکه طریقې سره لازم دی په پرهیزګارانو باندې. فمن بدله بعد ما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم. پس چا چې بدل کړو دا وصیت پس دا اوریدلونه پس یقینا ګناه د دې بدلولو پاغه کسانو باندې ده چې بدلی دا وصیت یقینا الله تعالی هر ساوري پار سپو ده. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. پس څوک چې ویره کوي د وصیت کوونکي نه د کګېدلو په خطای یا د ګناه کولو په قصد پس جوړه خو کی د دوی په مینځ کې پس نشته هیڅ ګناه پاغه باندې یقینا الله تعالی بخنه کوونکی او رحم کوونکی دی. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. اے ایمان والاو فرض کړی شوی دی پتا سو باندې روجی نیول لکه چې فرض کړی شوی دی پاغه کسانو چې تاسو نه مخکیو دې لپاره چې تاسو متقیان شئ. أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين
فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. روجیونی سي سو رزي شمارل شوی پس سوک چویس تاسو نه مریض بیمار یا وی په سفر باندې پس پد باندې شمارل دي د ورځو نورونه او لازم د پاغه کسانو باندې چې په ډیر تکلیف سره نیولې شي دا روزه فدیه ورکول دي خوراک د یو مسکین پس چا چې په خوشحالي سره نیکی وکړه پس دا غوړه د پاره او روجینی ول ډیر فائدمن دي تاسو د پاره ک تاسو پوهیږئ. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. میاشت د رمضان هغه ده چې نازلول شروع کړي شوی دی پاغه کې د قران چلار خودون کې د ټولو خلکو ته او ښکارا احکام دي د هدایت مخکنی او جدائی کوونکې د حق او د باطل پس څوک چې حاضر شوستا سونه دی میاشت ته پس خامخا روزه دی ونیسی او هغه څوک چې وینا جوړه یا وی په سفر باندې پس په د باندې شمارل دي د ورځو نورونه غواړي الله تعالی پتا سو باندې اسانتیا او نه غواړي پتا سو باندې تنگسیا او د پاره د دې چې پوره کړی تاسو شمارا او د پاره د دې چې لوی وای تاسو د الله تعالی په هغه طریقې سره چې خودلې د تاسو ته او د دې لپاره چې تاسو د الله شکر ادا کړئ. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. او کله چې تپوسو کړيستانه بندگان زما په بار زما کې پس ورته وایي زما د طرف نه چې یقینا زنځ دیم قبلوم دعا د دعا کوونکی کله چې دعا غواړي زمانہ پس او دې منی حکمونه زما او یقین دي کوي په دعا قبلولو زما د دې لپاره چې ورسې خپل مقصد ته. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهم علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. حلال کړی شوی ستاسو د پاره پشپد روجینی ولو کې یوځای کېدل د بیبیانو خپل سره دوی جامې دي ستاسو د پاره او تاسو جامې داغوی د پاره په هدي الله تعالی چې یقینا تاسو په نقصان کې چولی وې ځانونه خپل کدا حکم باقی پرې خو دی وې پس اسانتیا را واست الله په تاسو باندې او فراخیره واست تاسو نه
پس اوس نزدېکت کوئ د دوی سره او طلب کړئ هغه شی چې مقرر کړی دی الله تعالی ستاسو دپاره او خورئ او څکئ تر هغه پورې چې ښکاره شي تاسو ته تار سپین د تار تور نه د سبا نه بیا پوره کړئ روژې تر شپې پورې او نزدېکت مه کوئ د دوی سره او حال دا چې تاسو اعتکاف کوونکي وئ په مساجدو کې دا پولې د الله تعالی دي پس منځدې کېږئ دې ته دغه شان بیانوي الله تعالی خپل احکام خلکو ته دې دپاره چې دوی متقیان شي. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. او مخری مالونه د یو بل پمینس خپل کې په نارواو طریقو سره او مور کوي دا مالونه حاکمانو ته په رشوت سره د پاره دې چوخري او ټوکړه د مالونو د خلکو نه په ګناه سره او تاسو پوهیږئ. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. تپوس کوي دوی ستانه په بار د میاشتو کې ورته وایا دا د وخت مقرر کولو دی د پاره د خلکو او د پاره د حج او نه د نیکی چې راځي تاسو کورونو ته د شاګانو دا غوینه او لیکن نیکی داغه چا ده چې یره کوي د الله تعالی نه او راځي کورونو ته د دروازو دا غینه او ویریږي د الله تعالی نه په حکم منلو سره دې د پاره چې تاسو بچ شئ. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. او جنگ کوي په لار د الله تعالی کې داغه کسانو سره چې جنگ کوي تاسو سره او متیریږي د حد د الله نه یقینا الله تعالی مين نه کوي د حد نه تیر وتونکو سره. وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين. او وجنی دوی هر ځای کې چې عمومي تاسو دوی لرا او وباسي دوی دا غزینا چې وستلی تاسو دا غینا او شرک ډیر سخت ګناه ده د قتل نه او جنگ مکوئ د دوی سره د مسجد حرام په خوا کې تر هغه چې دوی جنگ شروع کی تاسو سره پاغي کې پس کچره جنگ شروع کړو دوی تاسو سره پس وجنی دوی دغه شان سزا ده د کافرانو. فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم. پس کمن شول دوی د شرک نه پس یقینا الله تعالی بخنه کوونکې رحم والا دی. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. او جنگ کوي د دوی سره تر هغه پورې چې پاتې نشي زور د کافرانو او شي زور او غلبه د دین د الله تعالی پس کچرته دوی منشول د جنگ نه پس زیاته کول نشتا مگر په ظالمانو باندې. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. بیزتی د میاشت د عزت په بدل د بیزتی د میاشت د عزت کې دا او نور عزتونه بدلی والا دي پس چا چې زیاته وکړو پتا سو باندې
پس زیاته وکړی په هغه باندې پشان داغه چې زیاته کړي دې پتا سو باندې او یریږي د الله تعالی نه او پوه شي چې یقینا الله تعالی خاص مرګري دې د متقینانو. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. او خرج کوي په لار د الله تعالی کې او مغرزوي خپل ځانونه په خپل لاسونو هلاکت ته او خسته عمل کوي یقینا الله تعالی مینا کوي د خسته عمل کوونکو سره. وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك 10 كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. او پوره کړی حج او عمره خاص د الله د پاره پس کمنه شوي تاسو د پوره کولو نه پس هغه چې آسان وي د قربانۍ نه دا لازم ده او مخره سرونه خپل تراغه پوری چورسي قرباني زید حلالي خپل تا پسوک چې وستا سونه بیمار یا پاغه باندې تکلیف وي د سر د طرف نه پس په د باندې بدله د دروجینی ولونه چې دریږي یا صدقه ده د شپږو مسکینانو یا قرباني ده. پس کله چې په امن شي تاسو پس چا چې فائدہ واخسته په عمره کولو د حج سره پس هغه چې آسان وي د قربانۍ نه دا په لازم ده. پس چا چې ونمندله قرباني پس روجي دي اونیسی 3 ورځې په ورځو د حج کې او 2 ورځې کله چې واپس شي دا 10 ورځې پوره دي په بدله د هدیه کې. دا حکم دا هغه چا د پاره دی چې نوی دا هغه ټبر ډیره په مسجد حرام کې او ويریږي د الله تعالی نه او پوه شي چې یقینا الله تعالی سخت عذاب ورکون کې دی. الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. وخت د احرام د حج میاشت مقرر دی پس چا چې فرض کړو پزان باندې پدې میاشتو کې حج پس د خزو خبرې دي نه کوي او نه دي ګناه کوي او نه دي جګړه کوي په حج کې او هغه چې کوي تاسو سنیک کار پوهه دې پاغي باندې الله او توخه اخلي د ځان سره پس یقینا غره توخه ځان ساتل دي د سوال او د ګنا نه او یریږي زمانہ اے صفا عقل والا. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. نشته پتا سو باندې ګناه چې طلب کړی فضل درب خپلنا په تجارت سره پس کله چې واپس شي تاسو د عرفات نه پس یادوي الله تعالی د مشعر حرام په خوا کې او یادوي د الله تعالی په هغه طریقه چې خودنه کړی د تاسو ته الله او اگر چې وای تاسو د دینه مخ کې خامخا د نه خبرونه.
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. بیا دا هم واورئ چې را واپس شي دا غزینا چې واپس کیږي نور خلق او بخنه غواړي د الله تعالی نه، یقینا الله تعالی بخنه کوونکې رحم والا دی. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. پس کله چې پوره کړی تاسو احکام د حج، پس یادوي الله تعالی پشان د یادول تاسو پلاران خپل لرا، بلکې زیات یادول د الله. پس بعضی د خلکو نه هغه دي چې وایي اے رب زمون راکه مونږ ته صرف په دنیا کې چې سره کې او نشته د لپاره په آخرت کې هیڅ برخه. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. او بازی د دوی نه غسوک دي چې وایي اے رب زمونږه راکړې مونږ ته په دنیا کې خوشحالي په نیک عمل سره او په آخرت کې خوشحالي په جنت سره او بچو ساتي مونږ د عذاب د اورنا. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. دغه کسان د دوی لپاره برخه ده د وجې د هغه عملونو نه چې دوی کړي دي او الله تعالی ډیر زر حساب کوونکی دی. واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. او یاد کړئ الله تعالی په ورځو شمارلې شو کې پس چا چې تادیو کړه په پوره کولو د 2 ورځو کې پس نشته ګناه په د باندې، او چا چې رست کړه دا وشتل 3 ورځې ته پس نشته ګناه په د باندې. دا د هغه چا د پاره دی چې یره کوي د الله تعالی نه او پوه شي چې یقینا تاسو خاص هغه ته جمع کړئ شي. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. او بعضی د خلکو نه هغه دي چې حیرانی ته لروینا د هغه په بار د ژوند دنیوي کې او گواه کوي الله لا پاغس چې وی د پزړه کې او دې سخت جګړمار دی. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. او کله چې لاړ شي تاسو نه کوشش کوي پزماکه کې دې لپاره چورانه او فساد کی په ازمګه کې او تباہ کوي فصل او نسل او الله تعالی نخو خوي فساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. او کله چې ویلې شي دته او یریګه د الله تعالی نه ونیسی دلر غیرت په ګناه کولو پس پوره دې د پاره جهنم او خامخا بد دې زه تیار کړی شوی دا جهنم. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. او بعضی د خلکو نه هغه څوک دي چې خرڅي ځانونه خپل د پاره د طلب د رضا د الله تعالی او الله تعالی ډیر مهربان دی په خپل بندگانو باندې.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. اے ایمان والو داخل شئی په اسلام کی پورا او مزئی په قدمونو د شیطان پسې یقینا شیطان ستاسو د پاره دشمن دی ښکارا. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. پس کچریو خویدلې تاسو ورستو د دینا چراغلی تاسو تخکار احکام پس پوه شئ چې یقینا الله تعالی زورور ذات او حکمتون والا دی. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. انتظار نکي دوی مگر د دې چراشي دوی ته الله تعالی په سورو کې دوریزونه او ملائک او پوره شکار د عذاب د دوی او خاص الله تعالی ته واپس کې دي شي ټول کارونه. سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. تپوس وکړه د بنی اسرائیلونه چې څومره ورکړي دي موږ دوی ته نعمتونه ښکارا پس دوی بدل کړل او چا چې بدل کړو نعمت د الله تعالی په ناشکرۍ سره ورستو دا غنه چراغ لدتا پس یقینا الله تعالی سخت عذاب ورکون کې دي. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. دولی کړي شه د هغه کسانو ته چې کفر کړي دي ژوند دنیوي او ټوکې کوي دوی په ایمان والو پورې او هغه کسان چې بچ دي د شرک نه پورته به وي د دوی نه په ورځ د قیامت او الله تعالی رزق ورکوي چاله رچو غواړي به حساب. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. و خلق یوړلا په توحید باندې پس مختلف شول پس راولېګل الله تعالی پیغمبران زیره ورکون کی منون کوتا او ير ورکون کی نه منون کوتا او نازل کړ په دی باندې کتابونه په حق سره د پاره دي چې فیصلو کی پمینز د خلکو کې پاغه سکی چې دوی په کې اختلاف کړو او اختلاف نو کړي پاغه کې مگر هغه کسانو چې ورکړې شوی علم د کتاب روستو داغینا چراغ له دوی ته ښکار دلایل د وجه د ضد دوینا په خپل مینس کې پس خود الله تعالی هغه کسانو ته چې ایمان راوړیو هغه سیس چې اختلاف کړو د نور خلکو پاغه کې چې هغه حق دی پس حکم په حکم خپل سره او الله تعالی رسي چاله رچو غاړي نی غلارته. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم
يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. آیا ګمان کوي تاسو چې داخل بشي جنت ته او تر اوسه پورې ندی راغلی تاسو ته پشان د حالات دغه کسانو چې تیر شوی دي تاسو نه مخکې رسیدلی هغوی ته سختۍ او مشکلات د مال او مرزونه او جوړ کولې شي تر دې پورې چې وبویل رسول او هغه کسانو چې ایمان والو کله برازي مدد د الله تعالی خبردار یقینا مدد د الله تعالی نږدې ده. يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. تپوس کوي دویستانه چې څومره شی او پچا باندې دوی خرچو کی تورته وایا څومره چې خرچ کوي تاسو د مال نه پس د پاره د مور او پلار دی او د خپلوانو او یتیمانانو او مسکینانو او مسافرو او هغه چې کوي تاسو سنیک کار پس یقینا الله تعالی باغی باندې پوهه دی. كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. فرض کړی شوی دی پتا سو باندې جنگ کول د الله په لار کې او هغه بدخکاری تاسو په طبیعت کې او کې دیشي چې بدبخکاری تاسو ته یو شی تاسو طبیعت کې او هغه با غوړ او بهتر وي تاسو لپاره او کې دیشي چې خبر غنئ تاسو یو شی او هغه به بدوي تاسو لپاره او الله تعالی پوهیږي او تاسو نه پوهیږئ. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. تپوس کوي دویستانه په بارا د میاشتو د عزت کې د جنگ کولو نه پاغې کې تورته وایا چې جنگ کول پدې کې لوی ګناه ده او من کول د لارې د الله نه او کفر کول پاغه او د مسجد حرام نه من کول او وستل د ذمہ دارو د مسجد داغینا دا ډېر لوی ګناه ده پنځ د الله او شرک دا ډېر لوی ګناه ده د قتل نه او همیشه به وي چې جنگ بکئی تاسو سره تر دې پورې چې واپس کړی تاسو د دین تاسو نه ک طاقت ورسیږي او څوک چې واپس شو تاسو نه د دین خپلنا پس مړ شو او حال دا چې دې کافر وي پس دغه کسان برباد دي عملونه د دوی په دنیا او آخرت کې او دغه کسان اور والا دي دوی په هغه کې همیشه وي. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم.
یقینا هغه کسان چې ایمان راوړی دي او هغه کسان چې هجرت کړي دي او جهاد کړي دي په لار د الله کې دغه کسان امید لري د الله تعالی د رحمت او الله تعالی بخنه کوونکی او رحم والا ذات دی. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. تپوس کئی دویستانا پبارا د شراب او د جواری کې تورته وایا په دې دوانو کارونو کې ګناه د ډېر لویا او سلګي فیدی د پاره د خلکو او ګناه د دې دوانو کارونو چې پیدا کیږي هغه ډېر لویا ده د فیدی د دې دوانو نه. او تپوس کئی دویستانا چې څه شی دوی خرج کی تورته وایا د زیاتی مال نه خرج کوي. دغه شان وضاحت کوي الله تعالی تاسو ته د احکامو د دې لپاره چې تاسو فکر وکړئ. في الدنيا والآخرة ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. په دنیا او آخرت کې او تپوس کوي دویستانا په بارا د یتیمانو کې تورته وایا د فیدی کار د دوی د پاره غوړه او بهتر دی او که ګټ خرج کوي تاسو د دوی سره مال نورونه دي تاسو او الله تعالی پیجنی فساد کوونکې د اصلاح کوونکې نه او که وختل الله نو خامخا تاسو به په تکلیف کې چولې وي. یقینا الله تعالی زور اور ذات حکمتون والا دی. لا تنكحوا المشركات حتى يؤمنوا ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. او مکوئی نکاح د مشرکانو زنانو سره تر دې پوري چې ایمان راوړي او خامخا وینځه مؤمنه او موحده غره او بهتره ده د هغه مشرکینا چې آزاد وي اگر که خوشالي تاسو لرا خایس او مالداري او په نکاح سره مور کوي خپل لونه خويندې مشرکانو سړو ته تر دې پوري چې دوی ایمان راوړي او خامخا یو غلام رې موحد غره او بهتر دی د مشرک آزاد نه اگر که خوشالي تاسو لرا خایس او مال دغه کسان مشرکان بلنه کوي اور طرف ته او الله تعالی بلنه کوي جنت طرف ته او بخنی طرف ته په حکم خپل سره او بیانې الله خپل احکام خلقو ته د چې دوی نصیحت قبول کړي. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. او تپوس کوي دویستانا په بار د حیض کې
وایا دا ګندګي ده پس ډډو کړی د زنانو نه په زید حیز کې او منځ دی کېږي دوی ته تراغه پوری چې دوی پاک شي پس کله چې دوی خې پاک شي په غسل کولو سره پس راځي دوی ته دا غزینه چې حکم درکړی دی الله تعالی یقینا الله تعالی مینا کوي د توبه کوونکو سره او مینا کوي د ځان پاک ساتونکو سره نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنا شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين زنان استاسو پټې د کروندې د استاسو د پاره پس راځي خپل فصل ته په هغه طریقه چې استاسو خوخوي او مخ کې صحیح نیت وکړي د پاره د فائدې خپلې او ویریږي د الله تعالی نه او پوه شي چې یقینا تاسو خامخا مخامخ کیدونکې دا غسره او زیر ورکا ایمان والوتا ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم او مگر زوی نوم د الله تعالی منکون کې د وجد قسمون استاسونه د نیکی کولونه او د تقوا کولونه او د اصلاح کولونه په منځ د خلکو کې او الله تعالی هر ساوري په هر څه باندې پوهه دی لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم ننی ستاسو لرا الله تعالی په بی اراده قسمونو ستاسو کې او لیکن نسی تاسو په هغه قسمونو چې قصد کړی زړونو ستاسو او الله تعالی بخنه کوونکې صبرناک ذات دی للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم د پارا دا کسانو چې په قسم سره جدا کیږي د خپل زنانو نه انتظار د سلورو میاشتو دی پس که واپس شو دوی د قسم نه پس یقینا الله تعالی بخنه کوونکې رحم کوونکې دی وان عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم او کدوی قصد کړو د طلاق پس یقینا الله تعالی اوریدونکې دی په دې پار سباندې والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم او طلاق کړي شوی خزي انتظار بکې په ځانونو خپل سره 3 حیزه او حلال ندي د دوی لپاره چې پټوي هغه شی چې پیدا کړی دی الله تعالی پر رحمونو د دوی کې کچري دوی ایمان لري په الله تعالی او پورز د آخرت باندې او خاوندان د دوی ډېر حقدار دي په واپسې د دوی په عدت کې کچري دوی اراده لري د جوړخ او د دې زنانو د لپاره حقونه دي په شان د هغه چې په دوی لازم دي په شرعي طریقه او د پاره د نارینو په زنانو باندې چته درجه ده او الله تعالی زورور دی حکمتونه والا دی الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله
فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. طلاق رجعی دو کرته ده پس بیا حسارول دی په خې طریقې یا پر خودل دی په خسته طریقه او حلال ندی تاسو د پاره چې واخلې تاسو د هغه نه چې ورکړی تاسو دې زنانو تاسو شي مگر هغه وخت چې یریږي دا دوانه چې پوره بنکړي پولی د الله تعالی پس کې یریدای تاسو چې پوره بنکړي دوی پولی د الله تعالی پس نشته ګناه پر دې دوانو پاغمال کې چې بدله ورکوي دا زنانه دا پولی د الله تعالی دی پس مته ریږي د دینه او هغه څوک چې ورتیر شي د پولی د الله تعالی نه پس دا کسان دوی ظالمان دي. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. پس کا طلاق ورکړه دریم طلاق پس نه د حلال د زنانه د د پاره ورستو د دریم طلاق نه تر هغه پوري چې نکاح وکړي د بل خاوند سره پس کا طلاق ورکړه په خپل خوخه پس نشته سو ګناه په دې دوانو چې واپس شي او بل ته په نکاح کولو سره کچري خیال ساتي دا دوانه چې قائم بساتی پولی دا الله تعالی او دا پولی دا الله تعالی دی بیانې الله دا قوم د پاره چې وی پوهیږي. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. او کله چې طلاق ورکړی تاسو زنانو ته پس نږدې شي وی نیټه خپل ته پس حساری کوي غوی په خي طریقې سره یعنی رجوع ته کوي یا پریک دی غوی په خط طریقې سره او مه حسار وی دوی د پاره د دې چې zarar ور کوي چې د حد نور تیریږي او چا چې دا کار وکړو پس یقینا ظلم وکړو په خپل ځان باندې او مگر زوی آیتونه د الله تعالی ټوکی او یاد کړی احسان د الله تعالی په تاسو باندې او هغه چې نازل کړی الله تعالی په تاسو باندې د کتاب قران او د سنت نه وعظ درکې الله پاغي سره تاسو ته او یریږي د الله نه او پوه شئ چې یقینا الله تعالی په هر چیز باندې په ذات دی. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون. او کله چې طلاق ورکړی تاسو خزو ته پس ختم کړی او عدت خپل پس ممنه کوي دوی لره چې نکاح وکړي د خاوندانو خپل سره کله چې رضا شي دوی پمینس خپل کې
په جایز طریقې یعنی نکاح کول سره دا حکم وعظ درکې دی شي په دې سره هغه چاته چې وستا سونه چې ایمان لري په الله تعالی او په ورځ د آخرت باندې دا حکم خبج کون کې تاسو لرا د بدنامینا او پاکون کې د بدکارینا او الله تعالی پوهیږي او تاسو نه پوهیږئ. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. او میان دي پي ور کوي بچو خپل تا 2 کال پورا دا هغه چا د پاره چې غواړي چې پوره کړي پي ور کول او په پلار د بچي باندې خوراک د دوی دی او جامه د دې زنانو دا په خي طریقې سره د عرف موافق کړهو او تکلیف نشي ورکېدل هیڅ چاته مگر برابر د وسط هغه zarar دی نشي ورکېدل مور ته په وجه د بچی داغه او نه پلار ته په وجه د بچی داغه او په وارث د پلار باندې چې دغه بچی دی پشان د خرچې دا پشان دغه خرچې دی پس که غواړي دوی د تینه پرې کول د دې ماشوم پر آزاد دوانو سره او په مشوره د دوی سره پس نشته هیڅ ګناه په دوانو باندې په موده د 2 کالو نه پوره کولو کې او کتا سو غواړي چې دایو نسی د پاره د خپل بچو پس نشته څه ګناه په تاسو باندې کله چې پوره ور کوي هغه چې مقرر کړی تاسو په خي طریقې سره او یریږي د الله نه او پوه شي چې یقینا الله تعالی هغه عملونه چې تاسو یې کوي لیدونکو ذات دی. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف والله بما تعملون خبير. او هغه سړي چې ملشي ستاسونه او پریګ دي خزه انتظار دیو کی پزانونو خپل باندې دا زنانا سلور میاشتې او لس شپې ورځې پس کله چې ختم کړی دوی عدت خپل پس نشته هیڅ ګناه پتا سو باندې پاغه کار کې چې کوي دا زنانا په بار د زانونو خپل کې په جایز طریقې سره چې نکاح کول دي او الله تعالی ستاسو په عملونو باندې خبردار دی. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه واعلموا أن الله غفور حليم. او نشته هیڅ ګناه پتا سو باندې په هغه لفظونو کې چې اشاره کوي تاسو په هغه د پاره د وختنی د زنانو یا پټ اراده لري
د پاره د نکاح داوي پزړو خپلو کې په هدي الله تعالی چې یقینا تاسو بیا یادوي دوی د پاره د نکاح او لیکن وادي مو کوي د دوی سره په پټه باندې مگر کوي تاسو وینا جایز چې اشاره کول دي او مکل کوي غټه د نکاح یعنی نکاح متړی تر هغه پورې چې ورسي عدت خپل نیټه ته او پوښي چې یقینا الله تعالی پوهیږي باغس چې تاسو پزړونو کې دي پس ځان ساتي د نافرمانی د الله تعالی نه او پوښي چې یقینا الله تعالی بخنه کوونکې صبر کوونکې دی. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. نشتره هستاوان پتا سبانده کچره طلاق ورکي زنانو ته ترسو چې نه رسیدلی تاسو دوی ته یا ترسو پوری چې نه مقرر کړی تاسو د دوی لپاره مہر او سامان ورکوي دوی ته په مالدار باندې په قدر د طاقت دهغه او په غریب باندې په قدر د طاقت دهغه دي سامان ورکول دي د عرف موافق دا حق لازم دی په نیک عمل خلق باندې. وَإِن طَلَّقْتُمُوهُنَّ مِن قَبْلِ أَن تَمَسُّوهُنَّ وَقَدْ فَرَضْتُمْ لَهُنَّ فَرِيضَةً فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير. او که طلاق ورکي تاسو دوی ته مخکې د یو ځای کېدلو ستاسو نه د دوی سره او مقرر کړی تاسو د دوی لپاره مہر پس لازم دی نیمه د هغه مہر نه چې مقرر کړی تاسو مگر که معفو کی دا زنانه د حق خپلنا یا معفو کی هغه کس چې دا هغه پلاس کې غټه د نکاح ده او معافي کول ستاسو دا خنځ دی د تقوا ته او مهروي احسان کول په خپل مینس کې یقینا الله تعالی ستاسو عملونه را لیدونکي ذات دی. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. ساتنه کوي په ټول منځونو باندې او په منځ مینځنی او غره باندې او ادرګي الله تعالی ته تابعداري کوونکی. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. پس کيره کوي تاسو پس منځ کوي پیاده یا سوار پس کله چې په امن شي تاسو نو یادوي الله تعالی لکه څنګه چې خودنه کړی د تاسو تعالی د هغه سیس چې تاسو پاغي باندې نه پوي دی. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف والله عزيز حكيم. او هغه سړي چې مړ شي ستاسو نه او پریګ دي زنانا نو وصیت په بارا د خزو خپلو کې د خرچي ورکولو تر یو کال پورې نبوي وستل داغوي د کور د خاوننا پس کوزي غوي پس د واجب عدتنا نو نشته هیڅ ګناه په تاسو باندې پاغ کار کې چې کوي دا زنانا په بار د خپل ځانونو کې سنیک کار او الله تعالی زور ور ذات حکمتونو والا دی. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين.
او د پاره د طلاق کړي شو زنانو سامان ورکول دي د عرف مطابق دا لازم دي په پرهیزګارانو باندې. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون. دغشان بیانې الله تعالی تاسو ته احکام خپل دې د پاره چې تاسو د عقل نه کار واخلئ. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. آیات نګوري هغه کسانو ته چې وتل د کورونو خپلونه او دوی و په زرګونو تعداد کې د وجه د ویره د مرګ نه پس ویل الله تعالی دوی ته مړ شي بیا یې را ژوندې کړل دوی یقینا الله تعالی فضل والا دی په خلکو باندې او لیکن ډیر خلک شکر نه کوي. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. او جنگ کوي په لار د الله تعالی کې او په شی چې یقینا الله تعالی هر ساوري په هر څه په دی. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. سوق دی هغه کس چې قرض ورکړي الله تعالی ته قرض خيستا یعنی په اخلاص پس زیات میکړي غلرا په ډیرو چندو سره او الله تعالی تنگوي او فراخه کوي رزق او خاص هغه تبا ورګرځولې شي تاسو. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي له مبعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. آیات نګوري یو ډلې ته د بنی اسرائیلونه رستو د موسی علیه السلام نه کوم وخت چې دوی اویل خپل پیغمبر ته مقرر کړ زمونږ د پاره یو بادشاہ چې جنگ وکړو مونږ په لار د الله تعالی کې اویل نبی یقینا نږدې تاسو که فرض کړی شو په تاسو باندې جنگ کول چې جنگ به ونه کړی دوی ویل او څه عذر دې زمونږ د پاره چې جنگ به ونه کړو په لار د الله تعالی کې او حال دا چې وستلې شوی مونږه د کورونو خپلونه او د زامنو خپلونه نو هر کله چې فرض کړی شو په دوی باندې جنگ کول مخ ګرځول دوی مگر لک کسانو د دوی نه چې وی جنگ وکړو او الله تعالی په دې په حال د ظالمانو باندې. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. او ویل دوی پیغمبر د دوی ته پیغمبر د دوی چې یقینا الله تعالی مقرر کړی دی ستاسو د پاره طالوت بادشاہ دوی ویل سرنګ کې دی شي دلرا بادشاہي په مونږ باندې او مونږ ډېر حقدار یو په بادشاہي سره ددنه او نه د ورکړی شوی دته فراخي د مال ویل نبی یقینا الله تعالی غرواله ورکړی دی د طالوت ته پتا سو باندې او ډېر ورکړی دته فراخي په علم کې او په همت کې او الله تعالی ورکړي بادشاہي خپل
خپل چاته چی غواړي او الله تعالی ډیر فضل والا دی په دې پار سباندې. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. او ویل دوی ته نبی د دوی یقینا نخا د بادشاہی د دادا چراب شي تاسو ته صندوق پاغه کې د زړه تسلی تاسو د پارا تاسو د رب د طرفنا او باقی پات شوی علم بی د هغه نه چې پریخي دي خاندان د موسی علیه السلام او خاندان د هارون علیه السلام راوړي باغې لره ملائک یقینا پدې کې نخا د تاسو د پارا ک تاسو مؤمنان یې. فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. پس هر کلا چوتلو د آبادینا طالوت سره د لخرونه وی ویل یقینا الله تعالی ازمایش کوي پتا سو باندې په یو نهر سره پس چا چوس کلی دا غینا پس نه دی هغه زما د مرګرونه او چا چونس کلی دا غینا پس یقینا هغه زما د ملګرونه دی مگر هغه څوک چې ډکه کړو یو چون پلاس پل سره پس اوس کلی دوی دا غینا مگر لک کسانو د دوینا پس هر کله چې پوره وتل دوی دا غینا د پخپلا او هغه کسان چې پوره ایمان راوړل په ملګرتیا داغه کې نو ویل دوی نشته طاقت مونږ لرنن د مقابله د جالوت او د لخرو داغه ویل هغه کسانو چې یقین کولو چې دوی پیش کیدون کړي الله تعالی ته ډیر کرتا یو ډله لګا غالب شوی دا په ډله ډیر باندې په حکم د الله تعالی او الله تعالی خاص ملګری دی د صبرناکو په مدد کولو سره. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. او هر کله چې دوی ښکارا شول د پاره د مقابله د جالوت او د لخرو داغه دوی ویل اے رب زمونږه راتوي کړه په مونږ باندې صبر او کله کې کړه په زمونږ او غلبه را کړه مونږ ته په قوم کافرانو باندې. فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. پس شکست ورکړو دی مؤمنانو دغه کافرانو ته په حکم د الله تعالی سره او اوجلو داوود علیه السلام جالوت لرا او ورکړو الله تعالی د تبادشاهي او پوهه د دین پیغمبري او وی خود له د تداغه سنه چې الله سوختل او کچرتنوي د فکول د الله تعالی خلقو لرا بازو د کافرانو لرا په دې بازو مؤمنانو باندې نو خامخا ورانه شبه د ازمکه او دنیا لیکن الله تعالی فضل والا دے په خلق باندې. تلك آيات الله نتلوها عليك